السلام علیکم ټول دا وه دا ماشوم چې نه پاتې شوی دی درې پلار نوم نه ورځي نور درور نوم ورځي او دا ویډیو کو زر تر زره شیر کړئ پلار ته پته ولګي او دا په ټوپای کې کالوګي کې پرمار جنرل سٹور سره دا ماشوم هلته ناست دی پرمار موبایل نمبر وایه 0311 56 78 700 دا ویډیو مخکې زر تر شیر کړئ.